سلامونه ملګرو، حمادالله یم. حقیقي ولاړ یو جواد آزار را سره دی، د څلورو کتابونو خالق دی. امید مې شته امن به راشي. ترجمان د خپل باغي فطرت یم. تاریخي جبر د صابر د شاعرۍ پس منظر او را روان کتاب چې کوم دی قامي تحریک. د دغه کتابونو خالق جواد آزار سره ولاړ یو. زمونږ تکړه ملګری دی، زمونږ ښه ملګری دی. شعرونه ته اورو چې تاسو ته شعرونه وایي. جواد شعرونه به راته وایي اشنا. صحیح ده. د کلام ملتارز ده چې ژوند خو نشته خو لاليه څو خبرې دي ژوندی یم. ژوند خو نشته خو لاليه څو خبرې دي ژوند خو نشته خو لاليه څو خبرې دي ژوندی یم. د وطن یو څو سازونه څو سندرې دي ژوندی یم. او څه مرګونې خاموشي ده خپل اواز مې بیرته اورم. څه مرګونې خاموشي ده خپل اواز مې بیرته اورم. خپل غږونه مې لاليه هم ډبرې دي ژوندی یم. او یو احساس د خپل وطن دی، یو مینه شته ګلابه. یو احساس د خپل وطن دی، یو مینه شته ګلابه. که د ژوند د مزل لارې څو جوړې دي ژوندی یم. یو احساس د خپل وطن دی، یو مینه شته ګلابه. که د ژوند د مزل لارې څو جوړې دي ژوندی یم. که د ژوند د بقا راز دی هم خالي مو دي لاسونه. که د ژوند د بقا راز دی هم خالي مو دي لاسونه. که د عقل څو کیسې دي مرورې دي ژوندی یم. او د وطن د تاریخونو د ننګونو کیسو څه شوی. د وطن د تاریخونو د ننګونو کیسو څه شوی. بې ارزښته دي زمونږه ملغلرې دي ژوندی یم. او دا ښایست زما د غرونو، دا ښکلا زما د خاورې. دا ښایست زما د غرونو، دا ښکلا زما د خاورې. په پردی حرکت لیږي دا نخترې دي ژوندی یم. دا ښایست زما د غرونو، دا ښکلا زما د خاورې. په پردی حرکت لیږي دا نخترې دي ژوندی یم. او اباسینه دا ښایست زما د غرونو، دا ښکلا زما د خاورې. په پردی حرکت لیږي دا نخترې دي ژوندی یم. او اباسینه ستا اوبو ته زه خوشحاله شم خو ولې. اباسینه ستا اوبو ته زه خوشحاله شم خو ولې. اباسینه ستا اوبو ته زه خوشحاله شم خو ولې. دا زما د وطن دشت دی تندغرې دي ژوندی یم. اباسینه ستا اوبو ته زه خوشحاله شم خو ولې. دا زما د وطن دشت دی تندغرې دي ژوندی یم. او ستا د لاسه په عذاب یم د ناهیلي ژوند ازاره. ستا د لاسه په عذاب یم د ناهیلي ژوند ازاره. د الوت له زوره وتې ستا وزرې دي ژوندی یم. ژوند خو نشته خو لاليه څو خبرې دي ژوندی یم. د وطن یو څو سازونه څو سندرې دي ژوندی یم. ډېر ښه جواب دی.